بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زاهد الله ارشد ورمر د GFX World د خوا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ټولو لیدونکو ته ښه راغلاست وایم و GFX World ته. ګرانو دوستانو، زموږ چینل در سره لایک، شیر او سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. ګرانو دوستانو، زموږ یو بل نوې برنامه شروع کیږي له خیره سره د څه کم نوم یې دی د مایکروسافټ آفیس. نو موږ شروع کوو د مایکروسافټ آفیس په درسو باندې. د هغه څه مخکې چې موږ شروع وکړو د مایکروسافټ آفیس او بیا په ورډ پروګرام باندې شروع وکړو، د هغه څه مخکې د بعضې شیانو پیژندل ضروري وي ډېر، چون پریکټیکل او تیوري دا دواړه سره لازم او ملزوم وي. یعنی که چیرې د سړي تیوري زده وي او پریکټیکل کار یې نه وي زده، دا رنګه کار هم معنا نه لري. سړی فقط تیوري زده وي او پریکټیکل کار یې بیا نه وي زده. داسې هم نشي کېدلی چې پریکټیکل د سړي زده وي او تیوري یې نه وي زده، ځکه تیوري زده ټول معلوماتو ته ویل کېږي. دا کم پروګرام وي یا هر هغه شی وي، هغه په باره کې څه کم معلومات وي، هغه ته تیوري ویل کېږي. نو سړی یو عملي کار کوي د یو شي د هغه په باره کې د سره معلومات نه وي، نو دا هم خاص په درد نه خوري. یعنی پریکټیکل او تیوري دا دواړه سره لازم او ملزوم وي. نو موږ د مایکروسافټ آفیس د هغه په باره کې یو څه تیوري، یعنی یو څه معلومات مو سره راجمع کړي دي، غواړو چې هغه ستاسو سره شریک کړو. ګرانو دوستانو، اول سوال دا پیدا کېږي چې what is MS؟ دا لفظ MS دا فقط M حرف او S حرف دا وایي و چې شته، د دې څه مراد چې شته؟ Answer: MS means Microsoft. M معنا مایکرو، S معنا soft، یعنی MS means Microsoft. بل کوېسچن دی زموږ سره چې what is Microsoft؟ مایکروسافټ بیا وایي و چې شته، مایکروسافټ چې شته وایي. جواب دی it is the name of a company which is located in USA. و دا د یوې کمپنۍ نوم ده واقع دی په USA کې. یعنی د مایکروسافټ کم کمپنۍ ده، ځای یې چیرې دی؟ په USA یعنی امریکا کې دی. And the owner of Microsoft company is Bill Gates. او دا د مایکروسافټ مالک یا صاحب بیل ګیټس دی. بیا زموږ دپاره یو نوٹ دی. نوٹ: Microsoft is just a software maker company. مایکروسافټ چې دی وایي دا فقط د سافټویر د جوړولو کمپنۍ ده. یعنی مایکروسافټ څه دی؟ فقط سافټویرونه ډیولپ کوي، سافټویرونه جوړوي. مثلا وینډوز 7 څه دی؟ مایکروسافټ کمپنۍ والا ډیولپ کړی دی، مایکروسافټ کمپنۍ والا جوړه کړې ده. دغه رنګه وینډوز 10، وینډوز XP یا هم MS آفیس او داسې نور. بل سوال دی زموږ سره what is Microsoft Office؟ مایکروسافټ آفیس و چې شته وایي یا چیش دی؟ جواب: the collection of the following programs such as MS Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Publisher, Outlook and etc. is called Microsoft Office. دا کم لاندنی پروګرامونه چې دي، برنامې چې دي، د دې یو کلکشن ته، یعنی دا ټول موږ سره راجمع کړو، په یو فرض کې یو کلی نوم ورکو، په دا صورت کې بیا و دې ته مایکروسافټ آفیس ویل کېږي. یعنی دا پروګرامونه که موږ سره راجمع کړو، بیا یو نوم ورکو، هغه ته مایکروسافټ آفیس د یو نوم ورته منتخب کړی دی، انتخاب یې ورته کړی دی. زموږ سره بل کوېسچن دی چې what is Microsoft Word؟ دا کم پروګرام چې موږ وایو په MS Word باندې چې موږ شروع کوو، وای دا مایکروسافټ ورډ بیا وایي و چې شته. جواب:
it is the part of Microsoft Office. و دا یو حصه ده د Microsoft Office. And a word دا ډبل راغلی دی. And a word processing program. او دا لیکونکی پروګرام دی، لیکونکی برنامه دی، یعنی په دې سره موږ کولی شو چې لیکل وکړو. which is used to create letters څخه موږ استفاده کوو، استعمالوو یې د خط لیکلو دپاره یا د نوټس د لیکلو دپاره او یا هم د برنامې د لیکلو دپاره څه کوم اپلیکیشنز موږ جوړوو او یا هم د کتاب د لیکلو دپاره، دغه رنګه د مقالې د لیکلو دپاره stories د کهانیانې د هغه دپاره د stories دپاره یا هم د نیوزپیپر د اخبار دپاره. And a large number of amount of text is called Microsoft Word. یا هم هر یعنی ظاهره خبره د کتاب په یو څو صفحو نه وي مشتمل بلکې ډیر زیات صفحې وي ونو دغه ته یو large amount ویل کیږي، یعنی دغه دپاره موږ Microsoft Word استفاده کوو یا د Microsoft Word څخه کار اخلو. دا و بیسیک انفارمیشن د Microsoft او Microsoft Word په باره. راځو د MS Office د MS Word د انټرفیس په باره کې کم معلومات وي هغه وایو. زموږ سره اول دی فایل، هوم، دا کم مینیوګانې چې دي دا ټول د مینیوز بار هم ورته ویلی سو او یا هم ټیبز هم ورته ویلی سو. فرض کړئ هوم ټیب، انسرټ ټیب، ډیزاین ټیب او داسې نور. بیا زموږ سره دی زده کم فرض کړئ د انسرټ زه کلیک کوم، زده کم ریبن زموږ سره راشوه سو، یعنې ما انسرټ کلیک کړئ دا ریبن څه ښکاره کېږي، دې ته ویل کېږي ریبن. دا کم ایریا چې موږ ته ښکاره کېږي و دې ته ویل کېږي ریبن. د کلیپبورډ چې ورته لیکلی دی او بیا یو داسې هوریزنټل لاین دی ورټیکل لاین دی و دې ته ویل کېږي ګروپ. دا یو ګروپ سو، کلیپبورډ ګروپ، دا فونټ ګروپ او داسې نور، دې ته ګروپ ویل کېږي. دې ته ویل کېږي کیپشن بټنز، دې ته وایي مینیمایز، دې ته وایي میکزیمایز یا هم ریسټور بټن، دې ته ویل کېږي کلوز بټن. و دغه حصې ته بیا ویل کېږي کویک اکسیس بار، دې ته ویل کېږي ورټیکل رولر او دې ته ویل کېږي هوریزنټل رولر. دا کومه صفحه چې موږ ته اوس ښکاري موږ کریټ کړی دی و دې ته ویل کېږي پیج ایریا یا هم ډاکومنټ ایریا. موږ چې کوم لیکل کوو هغه ټول په دغه صفحه کې کوو. و دا قسمت ته ویل کېږي سټیټس بار. دې ته ویل کېږي ورټیکل سکرول بار. لږه سایز غټو بیا ښه معلومیږي. دې ته ویل کېږي ورټیکل سکرول بار. دې ته ویل کېږي هوریزنټل سکرول بار. ګرانو دوستانو دا اوس موږ د مایکروسافټ آفیس په باره کې څه کم معلومات و هغه مطابق څه کم معلومات موږ تاسو ته وړاندې کړل، بیسیک معلومات ول او بل د مایکروسافټ ورډ څه کم انټرفیس و زموږ د نن درس د دا دوه شیان په باره کې و. نو خدای تعالی دې وکړي ستاسو د نن درس څخه یو شی زده کړی وي. تر بل ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم. والسلام.